وزیر اعظم عمران خان وایي چې سکون صرف په قبر کې دی، خو منګای له وجې خلکو لپاره قبر جوړول هم ډیر ګران شوي. په دې اړه نور تفصیل ګورو د مصطفی بنګش په دې رپورټ کې. ویل کېږي چې سکون صرف په قبر کې دی. راغلی یو قبرستان ته ګورو چې آیا سکون په قبر کې شته او که نشته. دلته ناست یم جانګل صاحب سره، کوم چې قبر کندې او دلته لګیا دی یو قبر جوړی. دې سره مونږ خبرې کوو چې سکون په قبر کې شته او که نشته. دا راته ووایه جنګل صاحب چې تاسو ته خو به ډېر خلک راځي، خلک خو به په دې هم حیرانوي چې داسې نه وي چې مړ شمه، په دې چې که مړ شمه دا قبر به راته څوک جوړوي؟ د قبرونه خو هم ډېر زیات ګران شوي. ګران شوي دي جی، ګران شوي دي، خو دا سوچ چا سره نشته دی، دا سوچ سمجھ چا سره نشته چې زه به هم دې ځای ته راځم او زه زیاتې ولې وکړم. نو دا ډیره ګرانه ده جی. دا راته ووایه چې که یو صحیح قبر څوک جوړول غواړي نو په څومره روپۍ جوړیږي؟ نو هغه قبر قبره پورې ده جی. په هغې کې پیلری لګي، سیخان پکې لګي، مزدور خرچه پکې ده، سیمنټ پکې دي، شګه پکې ده، باجری پکې ده، خښته پکې ده، ماربل پکې دي. تقریبا څومره پیسې به لګي مکمل قبر باندې؟ نو قبر قبره پورې ده، داسې شته دی چې د 20,000 نه واله، د 15,000 نه تر 1,00,000 یو نیم لاک روپو پورې پ خرچه راځي جی. خو هغه قبرونه دي، ماربل دي، خامخا قیمتي ماربل دي، نو هغه چېرته مونږ غریبانان چېرته برداشت کولی شو کنه. 20,000 داسې قبر شته دی چې که یو سړی وایي چې زما قبر دی ساده یي نو 20,000، او که یو سړی وایي چې نه ښه قبر غواړم نو 1,00,000 پورې هم دلته قبرونه شته دي. نو 20,000 چا سره چېرته دي؟ هغه غریب سړی سره په جیب کې 20,000 چېرته یي. خلک چې کوم دی دا سبزی او الوګانو دغه نور سیزونو پسې حیران دی، او بیا دغه انتظامات دا خو ډېره لویه خبره. خو داسې خلک هم تاسو ته راغلي دي چې چا سره پیسې هم نه وي او قبر دلته ګندي جی؟ مونږ له داسې خلک راشي چې په جړا شي راته او راته وي جب کې را سره پیسې نشته. نو زه ورته یم داسې کار دی چې دا کمی پیسې تا سره دي، خیر دی، په دې والا ته ګور کپن وکړه، او که ګور کپن ستا اوس نه کېږي ستا ځای لري، نو خیر دی، مونږ به چانده مانده ملګرو کې وکړو او روچې دي به کو خپل جب نه په هغې بې ولګودله. دغه امداد د اختیار در سره کولی شو. دا راته ووایه چې تاسو اوس یو خبره وکړه دینه وړاندې چې اکثر د خلکو وس نه وي یا مهنګۍ دومره زیاته دی چې خلک خپل قبرونو لپاره داسې سامان نه شي اخیستی، نو هغې بیا نورو قبرونو نه دغه سامان چې کوم دی غلاګانې کوي، داسې هم دی جی؟ دا خو داسې ده کنه چې دا بېروزګارۍ د وجې چې دی کنه، اوس یو قبر په 20,000 دی، نو هغې له 20,000 روپو سامان کم ځای نه راوړي، ځکه چې دې کې ګوره خښته لګي، سیمنټ پکې لګي، باجری پکې لګي، ماربل پکې لګي، هر یو شی پکې لګي، نو خامخا د بل قبر نه بې باسي او په بل قبر بې لګي. ولې چې هلته کې هغه 20,000 ورکړي کنه، نو هغه 10,000 کور کې خرچه کړي او دا 10,000 ورته پاتې، د 15,000 روپو خو دا ماربل لازي را تورې تختې، نو په دې کې غریب چرته نه راوړي. نو دغې ته اخره کې دا خلک جوړ کړل، زموږ کشران دي بېروزګاره ګرځي په دې قبرستان کې، او څوک ایس کې د خفګان د لاسه، او څوک چرس کې، څوک پوډرس کې، او په دې قبرستان کې ګرځي جی. نو خامخا د دې سره تعاون کول غواړي چې دا د دې شي نه واوړي او سمې لارې ته راوړي، نو ستاسو به مله عزت وکړي او زمونږ به موکي. د قبرونو کې د قیمتونو کې دغه فرق چې کوم راغلی دی، دې څومره وخت کېږي؟ دا 3 کاله 4 کاله کېږي یا څنګه فرق پکې راغلی دی؟ څومره وخت نه دا فرق روان دی او دومره په تیزۍ روان دی جی؟ مخکې چې دا شی و کنه 2-3 کاله 4 کاله مخکې آشی و پلس روپی او زا غشی پلس شوی پی شل شوی دی. نو داده چه خام خا خخت اول 5,000 و اوز پا 2,000 شولا. دل ترا سر یو بل تن موجود دی، دی دیره که کور دی، نو دغه دیره که پاتی کی گی دی تا با معلومات زیاد وی. داره تو چه تاسو کم رقم خلق وینه؟ آیا خلق دل ترازی د مهنګۍ له وجې یا چې کوم دی د قبرونو ریټونو له وجې قیمتونو له وجې خفه نه یي؟ داسې ډېر خلک دلته راځي چې راشي او خپل مړې پرېږدي او لاړ شي. بیا ډېر مونږ تپوس وکړو څوک دی او ایمبولینس والا راوړو او پرېخوست، که هغې تپوس وکړي بیکګراؤنډ یې وګوري چې هغه چېرته غټ سړی که غریبي کار رقم خلک یي، خو بس مونږ کم بلکان دلته ګرځو را ګرځو هم هغې دفن کړو بس خښې کړو، که جنازې ولا نه وي که جنازه مو له وکړو. دا ولې پرېږدي دلته؟ بس غریبي ده کنه، داسې حالات راغلی چې نن سبا مړې خښول خو پرېږده، څوک ځان له پیاز غوړي ټماټر نه شي اخیستی، مړې خو لا غټه خبره. نو سکون په قبر کې شته؟ بس د دې جود نه قبر سکون ښه دی کنه. د دې ژوند نه د قبر سکون ښه دی.
ډیره ښه خبره کوي په دې چې په دې ژوند کې کمینګۍ وي یا په دې ژوند کې که یو سړی دې پرې حیران وي چې زه د کور ته بچو لپاره سبزي ویسم کور ته د بچو لپاره داسې نور خوراکي سیزونه یا د کور نور ضروریات پوره کوم نو هغو خلکو لپاره بیا که دا مینګۍ وي وایي دا ورور وایي وایي چې بیا هغه لپاره هغه ژوند د قبر ژوند بیا ډیر ښه دی او زما په خیال کې هم دې وجه زموږ وزیر اعظم صاحب هم وایي چې سکون صرف قبر میں ہے چې سکون صرف په قبر کې دی.